حضور پاک وی دا قیامت پر ورځ به فخر کوم چې زما امت ډېر دی. نو امت به ډېری که امت به کمې؟ امت ډېره وه، روزي به والا خدای ورکوي، ډېر رزق به خدای ورکوي، فکر مه کوه. بچے دو ہی اچھے اور زویم عالم بچے اور حافظ بچے جتنے زیادہ اتنے اچھے. عالمان تے جوڑ کے حافظان تے جوڑ کے سڑے نن سبا خو کشر کل بد طرف روان دے پا غلط و سر دے پا غلط و سر. بچے عالمان و حافظان کے خواہ او دمارونو بلم یولار در تخیم دا عالمان و حافظان و سر مینا موکے او دا مدرسو سر مینا ہوکے او پخپلو معلونو کی دا مدرسو او دا عالمان و دا حافظان میسی ہوکے اور دا اخلاص مدرسو لور کوئے. اللہ پاک دی زمون بچی حافظان، اللہ دی زمون بچی عالمان کی، اللہ دی منگ لنارینا اولاد نارینن وسیرہ کی او خدای پاک دی عالمان تے بیا جوڑ کے او خدای کدا چا بچی نہیں بچی ورکے، کدا چا نارینا اولاد نہیں نارینا اولاد ورکے. زمون پا نوسو کے زمون پا بچوں کے خدای عالمان پیدا کے. اللہ دا قرآن خدمت دا دی امت نوالے، دا پیغمبر مبارک دا حدیث و خدمت دا دی امت نوالے. دا دی پزلونو کے دا عالمان او دا مدرسو دا گیری دا پٹکو دا تبلیغ والا او دا خانقاہون او دا ذکرونو میں نے پیدا کے پروردگارا. اللہ تا زمون